نن می خواږه او ترخه ګډ وډ کړه، دا می سخام او پاخه ګډ وډ کړه. ملا صاحب زه خو ګناهګار نه شومه، ما خو حلوا او ماسته ګډ وډ کړه. شیخه په دې خو هر سړی پوهیږي، زمونږ د هسې مازغه ګډ وډ کړه. نه دې پیروی نه دې کوچ راوړه، په نغري دې شوده ګډ وډ کړه. حاجي چکنه کې د اچار واچول، اوس دې بیخي مېلمانه ګډ وډ کړل. پوه شوې که نه د ملایکې لوري، خلک دې بیا په مانځه ګډ وډ کړه. ساقي باران هم ستا په شان ورک شو، اسمان د کلي واړه ګډ وډ کړه. ولې دې ټولو ته کنځلې وکړې، ولې دې سپک او درانه ګډ وډ کړه. خان له دهقان نه ډېرې چغې وهي، وختونو وږي ماړه ګډ وډ کړه. ودې ژړل ماښام که ودې خندل، سترګو دې څنګه رانجې ګډ وډ کړه. تاوه راتاوه شولې وڅرخېدې، بیا دې په ټکي سابه ګډ وډ کړه. له هرې خوا نه شهیدان شو خواران، حالات وچ او لامده ګډ وډ کړه. بادار ته ټیټې سترګې ودرېدلې، بادار ته ټیټې سترګې ودرېدې، ځان ته دې خپله کاته ګډ وډ کړه. بنګ دې وهلي که لونګ دې بوی کړه، چې په تاوده دې ساړه ګډ وډ کړه. اسلام نه شپږ شلې فرقې جوړې شوې، مسلمانۍ پښتانه ګډ وډ کړه. سپی له لیوه سره ملګری شولو، میږي پسونه شپانه ګډ وډ کړه. دا مېلمانه د چا په خوښه راغلل، دوی هم د شپې قربانه ګډ وډ کړه. خرافاتي شاعر دربار ته لاړه، سم یا خور کې خواړه ګډ وډ کړه. خرافاتي شاعر دربار ته لاړه، سم یا خور کې خواړه ګډ وډ کړه. په لوټه وختي کشمیر وګوري، پس کې د لنګ په ورانه ګډ وډ کړه. چې پرې زړګی راټولې د ګلابه، هغه یاران ژوندانه ګډ وډ کړه. ښکلیا ځواب ته د خولګۍ ورنه کړه، پیریان د بیرته ستانه ګډ وډ کړه. نن مې خواږه او ترخه ګډ وډ کړه، دا مې څه خام او پاخه ګډ وډ کړه.